خدایا چې کعبه دې محترمه جوړ کړې ده خدایا دا دنیا دې څومره سمه جوړ کړې ده هغه د ماکه کې چې ماشومه ژوندی پاتې وه راشئ د هغې نه خلکو ډمه جوړه کړې ده خدای چې کعبه دې محترمه جوړه کړې ده خدایا دا دنیا دې څومره سمه جوړه کړې ده هغه د ماکه کې چې ماشومه ژوندی پاتې وه راشئ د هغې نه خلکو ډمه جوړه کړې ده د غریبۍ رالګېدلي اور ته هسې خاندم د غریبۍ رالګېدلي اور ته هسې خاندم خور ته بنګړي بنګړي کوم ورور ته هسې خاندم زه هره ورځ د یو صابه راتېر شوی سړی وایم چې پوه نه شي د شپې مې مور ته هسې خاندم ډېره مننه زه هره ورځ د یو صابه راتېر شوی سړی وایم چې پوه نشي د شپې مې مور ته هسې خاندم ډېره مننه ډېره زیاته مننه د غریبۍ رالګېدلي اور ته هسې خاندم خور ته بنګړي بنګړي کوم ورور ته هسې خاندم زه هره ورځ د یو صابه راتېر شوی سړی وایم چې پوه نشي د شپې مې مور ته هسې خاندم چا زړه کې کاڼي چا لستوڼو کې ماران ساتل بس کمال خدای په داسې وخت کې ځان ساتل چا زړه کې کاڼي چا لستوڼو کې ماران ساتل اسې کمال خدای په داسې وخت کې ځان ساتل ما به وطن له د سیالۍ رنګ رنګ خوبونه لیدل د کام بچو به مې تنظري او چرګان ساتل ډېره مننه دا ستاره ما به وطن له د سیالۍ رنګ رنګ خوبونه لیدل د کام بچو به مې تنظري او چرګان ساتل د وخت سپېړو داسې حال ته رسولی وم چې زما د سوري نه به خلکو ماشومان ساتل د وخت سپېړو داسې حال ته رسولی وم چې زما د سوري نه به خلکو ماشومان ساتل وطن ټول عمر ما ساتلی دی او تا خوړلی مونږ به مورچې ساتلی او تا به نوکران ساتل وطن ټول عمر ما ساتلی دی او تا خوړلی مونږ به مورچې ساتلی او تا به نوکران ساتل پرواز ما به د ګناه په کار ثواب ګټلو په یو باجه به مې څلور یتیمانان ساتل ډېره مننه مننه پرواز ما به د ګناه په کار ثواب ګټلو په یو باجه به مې څلور یتیمانان ساتل څه شعرونه به نور ویم که اجازه دي دوه شعر دي چې دا چې د مرګ سره جوړیږي باید دا مړکی نو تاسو راشئ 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 یو ملا مړکی دا چې د مرګ سره جوړیږي باید دا مړکی نو تاسو راشئ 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 یو ملا مړکی ګلونه واخلئ او یو بل پې په تندو وولئ که څوک پې مړ شو نو دویم ورپسې ما مړکی ډېره مننه ګلونه واخلې او یو بل په پتندو ولې که څوک په مړ شو نو دویم ورپسې ما باندې کوي اخیری دغه شیرونه وایم چې مونږ وایو بد کوي تور سری تر بازار وباسي درمان صاحب مونږ وایو بد کوي تور سری تر بازار وباسي خلق پختو مختو پتو په لیکار وباسي مونږ وایو بد کوي تور سری تر بازار وباسي خلک پختو مختو پتو په لیکار وباسي او د دې بنگلې مالک چې کلب ته ځینو خپل وزي خو چې جومات ته ځینو بیا یې څوکیدار وباسي پختو خدا وا مور نکریزی لور ته نه پرېښودی وی که خبر شو نو جامې به درنه پلار وباسي پښتو خدا وه مور نکریزی لور ته نه پرېښودی وی که خبر شو نو جامې به درنه پلار وباسي او بصر صاحب یو یو بوتل به یې په هر سړي خرڅ کړی وي بیا دا مداري چې د چیلي د خپو نه مار وباسي یو یو بوتل به یې په هر سړي خرڅ کړی وي بیا دا مداري چې د چیلي د خپو نه مار وباسي بچی خار د مزه کانه د یتیم سر لزی او با اکثر له په کمزوري طرف لار وباسي پروازا مار کډیرم خوشي خوش ځان خاره کی نو بیا د مار څوک تماشا نه کوي مار وباسي ډیر زیات مننه مهرباني کوي
دكتور رياض شعبان خير كهر كلي تزما لكدما خير كهر كلي تزما لكدما زر وزي پیدا كوما لكدما وختان زوانان بلار نه چاپیرو په میدان کې تاوي د ملک ډمه خوشحالي کې سره دو خانان په جنگ شو پکې زو لګې د ملک ډمه بس چې څکیږي پرواز مجبوري ده په غرونه خو بوړمه لکټمه ډېر زړه ته مننه مهرباني